بسم الله الرحمن الرحیم ټوټل کتونکو ته السلام علیکم. امید دی ښه یې. ټاپک دی lesson mates. نن زموږ properties of cube root of unity. صحیح شوه. د cube root of unity زموږ سره څه پراپرټیانې دي په هغې باندې خبره کوو. زموږ سره د دې درې څلور پراپرټیانې دي. صحیح ده. آی تھنک درې پراپرټیانې دي زموږ سره. فرست پراپرټي څه وایي چې مطلب کیوب روټ اف یونټي موږ په دغه کې معلوم کړی په دې نه مخکې لیکچر کې چې سو کیوب روټ اف یونټي زموږ سره برابر و کیوب روټ اف یونټي زموږ سره برابر و از ایکول ټو 1 اومیګا او بل څه شی اومیګا سکویر. اوس لاولنۍ پراپرټي چې موږ ته وایي د سم اف د کیوب روټس اف یونټي از ایکول ټو 0. مطلب دا دی دا څومره کیوب روټس اف یونټي چې کوم دي دا زه جمع کړم دا به ماله 0 راکوي. صحیح ده. راځئ پروف کوو دغه پراپرټي. لاولنۍ څه وایي؟ لاولنۍ پراپرټي دا خبره کوي چې تاسو ورس کې هم سم اف کیوب روټس اف یونټي از 0. سم اف کیوب روټس اف unity is 0. This is 1 plus omega square is equal to 0. دا خبره ثبوت کول غواړي. د دې دواړو یو مطلب دی. په بریکټ کې مطلب چې دا سنټنس لیکلی یا دا لیکلی نو زه ترې دا ایل ایچ اس سایډ اخلم او ګورم چې دا ار ایچ اس ترې راځي که نه. پروف دی. ګورئ پروف چې 1 plus omega square is equal to 1 په خپل ځای 0 ته ګورم چې راځي که نه. صحیح ده. اومیګا ویلیو څه شی ده؟ -1 پلس آیوټا انټو 3 انډر روټ ډیوایډډ بای 2 پلس د دې بل ویلیو څه ده؟ -1 ماینس آیوټا انټو انډر د روټ 3 ډیوایډډ بای 2. تاسو سوچ وکئ د دې 1 لاندې څه شی دی؟ 1 د دې غونډ شي السیم 2 دی. نو السیم یې واخلئ چې تاسو یې کله د 2 السیم والئ دا 2 راوړئ په 1 ډیوایډ کړئ 2 راځي 2 چې د 1 سره ضرب شي زموږ سره به 2 شي. دلته دا پلس چې دا اصل کې به داسې شي دا غونډ ټرم به جمع شي د چا سره؟ د دې ټرم سره. نو 2 السیم په 2 ډیوایډ کړئ 1 راځي 1 چې د دې شي سره ضرب وکړي بس واپس دا راځي -1 پلس آیوټا انټو 3 انډر روټ او دلته به راسره راشي پلس په خپل ځای دا 2 په 2 ډیوایډ کړئ سره راځي 1 چې د دې شي سره ضرب وکړي واپس دغه راځي. یاد ساتئ 1 چې کله د چا څه په پراډکټ کې راځي په هغه څه افیکټ نه کوي. ښه دا به زما سره راشي -1 ماینس آیوټا او انټو انډر د روټ 3. اوس دا شي ور ضرب کوي دا پلس ور ضرب کوي پلس ضرب ماینس نو -1 پلس ضرب پلس آیوټا او انټو 3 انډر روټ. صحیح ده. پلس ضرب ماینس نو دا به راسره راشي -1 او دلته به راسره راشي پلس ضرب ماینس نو ماینس آیوټا انټو 3 انډر روټ ډیوایډډ بای 2. کلیر؟ ها دلته ګورئ دا او دا به یو بل کینسل کی زموږ سره 2 په خپل ځای شو. صحیح ده. نو دا به زما سره برابر شي 2 دلته -1 او -1 نو -2 دغه شو ډیوایډډ بای 2 را سره راغی نو دلته سره راغی 0 ډیوایډډ بای 2 او 0 له الله دا طاقت ورکړل چې 0 تاسو په چا ډیوایډ کوئ په مطلب په نان 0 باندې. ښه 0 بای 0 نشي ویلی چې دا 0 دی خو د 0 نه 0 چې په بل اني نمبر ډیوایډ کوئ 0 کیږي نو دا به زموږ سره راشي 0. صحیح ده. دا خبره ثبوت شوه چې سم اف د کیوب روټ اف یونټي چې کوم دی هغه زموږ سره څه شی دی؟ 0 دی. اوس ګورو چې پراډکټ اف د کیوب روټ اف یونټي څه دی؟ پراډکټ اف کیوب روټ اف یونټي. صحیح ده. پراډکټ اف کیوب روټ اف یونټي دا زموږ سره برابر دی د چا؟ د 1 او تاسو داسې لیکلی شئ چې 1 ډاټ اومیګا سکویر او که تاسو سوچ وکئ 1 چې د دې سره ضرب شي واپس د دواړه راځي او د دې دواړو پاور 1 د ده دی او سکویر د ده دی نو بیس سیم دی پاور جمع کوي اومیګا کیوب راځي او دا خبره ثبوت کول غواړي چې دا د 1 برابر دی. نو پروف ته یې ګورئ بیا ترې ایل ایچ اس سایډ رالو. ها پروف 1 ډاټ اومیګا سکویر از ایکول ټو اوس 1 په خپل ځای د اومیګا ویلیو څه شی ده؟ هغه ده -1 پلس آیوټا او دلته به راسره راشي 3 ډیوایډډ بای 2 او د ده څه به ضرب شي زما سره څه شی دلته به زما سره په ضرب کې ورسره راشي -1 ماینس آیوټا انټو 3 انډر د روټ ډیوایډډ بای 2. ولې؟ دا د اومیګا ویلیو ده دا د اومیګا سکویر ویلیو ده. صحیح نه؟ ښه نو دا به زما سره برابر شي ګورئ چې کله داسې راشي
چې پی اور کیو راشي ملټیپلایډ بای او پرس کې P1 بټه Q1 راشي. موږ دا بر د بر ضرب کوو کوز د کوز سره ضرب کوو نو P او P1 شي دلته ډیوایډډ بای Q او Q1 شي خو Q او Q1 نان زیرو پکاري. صحیح ده. نو دلته د د لاندې 1 دی نو دا لاندې د لاندې څه ضرب کوي 1 ملټیپلایډ بای 2 2 او 2 ملټیپلایډ بای 2 4 نو لاندې به زموږ سره ریزلټ راشي 4. دا بر د بر څه ضرب کوي نو 1 خو که د چا څه ضرب کوي نو اثر پرې نه کوي خو د بقایا به ضرب کوو نو -1 پلس ایوټا او دلته به راسره راشي 3 دا به ضرب شي د چا سره د -1 ماینس ایوټا انټو 3. صحیح ده. او تاسو ته پته ده د یو فارمولې شریفې نه چې هغه فارموله دا دی چې A پلس B او د ده څه چې کله په ضرب کې راشي A ماینس B نو A سکویر ماینس B سکویر ریزلټ ورکوي. که تاسو سوچ وکړئ د A په ځای څه دی -1 دلته هم دی او دلته هم دی دلته پلس خیال هم دی او د B په ځای دی د B په ځای زموږ څه ایوټا انټو 3 انډر روټ دی دلته ماینس وګورئ دلته ماینس او د B په ځای دی ایوټا انټو 3 انډر روټ. صحیح ده. دا به زموږ څه برابر شي دا فارموله څه برابر ده د A سکویر نو A په ځای څوک دی -1 سکویر او ماینس د فارمولې د B په ځای څه شی ایوټا انټو 3 انډر روټ نو ایوټا انټو 3 انډر روټ سکویر یا تاسو دا دواړه ضرب کولی هم شئ په خپل منځ کې ښه ډیوایډډ بای 4. دا به زما څه برابر شي د -1 چې تاسو سکویر والی +1 د ایوټا چې سکویر والی نه به څه شي ایوټا سکویر به شي او 3 انډر روټ 3 باندې چې سکویر والی دا سکویر او دا روټ به کینسل شي نو داسې به ملټیپلیکیشن کې راشي 3 ډیوایډډ بای 4. دا شی زه داسې لیکلی شم چې 1 ماینس 3 ایوټا سکویر ډیوایډډ بای 4. صحیح ده. او دا به زه داسې ولیکم نیټ به زه دا داسې ولیکم چې 1 ډاټ اومیګا ډاټ د اومیګا سکویر پراډکټ زما څه برابر شو دا د چا برابر دی د 1 ډاټ اومیګا ډاټ اومیګا سکویر دې طرف ته مطلب دا را روان دی د ایکولیټي مطلب دا دی 1 په خپل ځای ماینس او اومیګا سکویر په خپل ځای ساري اومیګا سکویر پکې لا نشته ښه 1 ماینس او دلته به راسه برابر شي 3 او ایوټا سکویر د څه برابر دی د -1 ډیوایډډ بای 4 دلته والله حواله ورکړئ چې ایوټا سکویر از ایکول ټو -1. صحیح ده. اوس دا به نټ زما څه برابر شي ماینس ضرب ماینس پلس 3 ډیوایډډ بای 4 کلیر او دا به برابر شي د 4 ډیوایډډ بای 4 دا دواړه به کینسل کی نو 1 ډاټ اومیګا ډاټ اومیګا سکویر چې کوم دی هغه زما څه برابر شو د 1 او دا زه داسې لیکلی شم چې 1 دیو ته ضرب کړئ چې واپس دا راځي د دې دواړو پراډکټ اومیګا کیوب تاسو لیکلی شئ چې اومیګا کیوب از ایکول ټو 1. کلیر. دا وا سیکنډ پراپرټي. اوس تھرډ پراپرټي ګورو. ها پراپرټي نمبر 3 اوس وایو پراپرټي نمبر 3 دا خبره کوي که تاسو خیال وکړئ پراپرټي نمبر 3 لدی نه جوړیږي چې 1 ډاټ اومیګا ډاټ اومیګا سکویر از ایکول ټو 1 دا 1 خو په پراډکټ کې فرق نه کوي دا زه د سیم لیکلی شم چې اومیګا ډاټ اومیګا سکویر از ایکول ټو 1. اوس دا یاد ساتئ دام نان زیرو دی دام نان زیرو دی نو دا ته ملته ډیویژن نه بوتلی شم یاد ساتئ ګوره که د چانسز چېرته د زیرو شي نو بیا نشئ کولی ګوره په یو داسې نمبر ډیویژن نشئ کولی چې د هغه چانسز زیرو کیدی شي. صحیح ده. خو دلته دا نان زیرو دی د دواړو پراډکټ هم 1 دی داسې مطلب د دواړو پراډکټ 1 دی داسې پاسیبل هم نه ده چې دې کې یو زیرو شي نو دلته زه په اومیګا ډیوایډ کم نو دا سایډ به هم په اومیګا ډیوایډ کم ځکه ایکویشن دی دا دواړه به یو بل کینسل کړي اومیګا سکویر به برابر شي د 1 اوور اومیګا یا داسې چل وکړم که خیال وکړئ اومیګا ډاټ اومیګا سکویر د چا برابر دی د 1 نو دا طرف هم په اومیګا سکویر ډیوایډ کم او دا طرف هم په اومیګا سکویر ډیوایډ کم دا دواړه به یو بل کینسل کړي نو اومیګا به برابر شي د 1 اوور اومیګا سکویر. ستاسو خیال دی دلته وګورئ اومیګا سکویر برابر دی د 1 اوور اومیګا مطلب اومیګا سکویر برابر دی د اومیګا د ریسیپروکل څه ته وایي د ایکس ریسیپروکل څه 1 بټه ایکس چې الټا یې کړي. صحیح ده. دغسې اومیګا برابر دی د 1 اوور اومیګا سکویر اومیګا سکویر څه شی دی کمپلیکس کیوب روټ اف یونټي دی. صحیح ده. اومیګا 1 ریل روټ اف یونټي دی 1 چې کوم دی زموږ سره د 1 زموږ سره ریل روټ دی. صحیح ده د کیوب روټ اف یونټي او دا دواړه کمپلیکس روټس دي د کیوب روټ اف یونټي نو مطلب هر یو کمپلیکس کیوب روټ اف یونټي چې کوم دی هغه د بل ریسیپروکل دی د هر یو مطلب دلته 2 دي. صحیح ده. نو چې 2 دي نو یو برابر دی د بل د ریسیپروکل خیال دی دقسې اومیګا برابر دی د بل د ریسیپروکل دغه پراپرټي وی چې زموږ سره ایچ کمپلیکس
cube root of unity is the reciprocal of other complex cube root of unity. او هغه تاسو ته ما already ثبوت کړه. صحیح ده؟ نو دا زموږ سره وو properties of cube root of unity. دغسې تاسو properties fourth root of unity وکړئ او ماته په comments کې paste کړئ چې مطلب تاسو پې پوهیږئ که نه، او که دې کې چاته څه problem وي زما نه تپوس کولی شئ. Thank you for watching.